сомун тол йозев сигу. О промис. Забатасу бяда ня кара явази чарим напрегдам. Окей? Море, стасу да ня ко на де хохса. Хкули ди бачия? Хоз да за манга хпал корде. Далта ага ху ништа. Ага сок? Да ча хабара кавай? Замунга ага на де хох. Бачия? Тасу дуана да мор хабара манай кана? Ника баба ага сарей на де. Бачия ага стасу ника баба на де. Ала, раглай тасу. Мангда дир вах на патта маус тасу. Морам рагали ва стасу да тапуз да пара. Патта ма наста ва хубя лаара. Ус тасу санга е, ус хай е кана? Хабара ху аурай зама, саши ви ди. Бачо, тасу дуана дал такене? Осърване бе на кавай, заразам ус. Хафаи тасу замана? На. Но бе хабари вали на кавай? Са хабари окам. Ма тасу та фон калео, тасу зама фонам ресив на ко. Па къс пада се не кали ма. Кол бек хо коли ше тасу кана? Ао, хо ма да сочу го кана, че да домра урозу на заста па сар бани ева заб джур шо ем кана? Че лага рам оке? Тасу да сочу али око насир? Зама па хиял тасу, пагаш па замо да мор хабаре оре дали ди. Зака тасу да си ваи кана? Та да си са галат хом на уели. Гора кана, та че да кеме мъжбуре па хал ке да вада фесла окла, ага хум зама па шан. Тасу хунде инсан сара? Че да ага па ма думре хсану на ди? О, но па думра уразу ке, та сочу ко че, ага хабара пура санга кама. На. Замана ненам да хпал джун да гатори шпи не ди хири. Че тул кур вала па ма бани тур гута кул. Ага вах тасу зра ди тул у халку на бач кали ум. Зама зра са ти. Да хпал зра хабари стасу да руан ди кума. Зе се дарух на ве ма тауста. Зе не е ма хабар, че зе тауст се рамина кома ока на. Хуста су ехти рам. Ока ми зад, че тауст мале ракаде де. Да тул хар се чити да да мине на хум сева хабари ди. Тауст су фреш е зе. Роте ро басама. Да де хабаре та соч сега око? Да соч кавало са хабара да. Ма та ходе му сарат хуи хау на лагедо. Яра ага дера хау хияра хаза да. Тар ага пори, че тар со зумунга ришта на вашави да аге сара. Са матраб? Анвар па ма са хау на лагедо. Аге да си хабара кавала ка че... Така ходе ди наки че зумунга Мариям да ага паси лака такте дали. Зохода Мариям па ваджа гали шум гене... Прек да да хабаре. А се ум зумга из талук на джуди ге гесара. Ау де Насир гаар та хоа па мяшто бане на рази. Ос ха хар дрем роз бане ра рава на и. Дре рози хушеви че Мариям дал тара ага лева. Да си лагява лака че мяшти шеви. Мариям та ху лака ага да Насир да нарс па тога гури. Ос прек да. Хис биса ка да хабаре угдай но да Мариям зрда ба бади ги. Иншаллах. Ро бар са пахпала бане тикши. Са хиял деде, махам та Насир арат та лаад шу дега та посла. Са баба лаад шу. Нан хузу нима рос кен астам, па кур ки нау.
چې د چا طبیعت خراب وي نو هغه به د کور نه داسې بار وي. ښه ده، څنګه چې ستا خوښوي. سب تمیزی دادا، سو پدمر اوچا تھا آواز کی ہم ٹیلی ویژن گوری سا بول سکو نرالا برباد کو موره تاسو زموږ سره نسم لیسا نه بچیا دا تاسو کمره ده د یری دو څه خبره ده بچیا زه په دې خوا کې کمره کې خو یم او بیا خورم شه تا سره په موږ دلته اوسېدل ښه نه لګي د مور سره هم نه موره تاسو مونږ د نیا کره پرېږدی که نه چې بیا تاسو ځان خوږ کېلته بچی هلته ستاسو څوک هم خیال نه ساتي څه مونږ به اوس دلته اوسېږو د دې یو خبرې بیا بیا ولې تپوس کوئ تاسو چې ما تاسو ته وویل چې دا ستاسو کور دی او دلته به تاسو اوسېږئ زما سره نو بیا هم یو کوېسچن بیا بیا هغه نیکه انکل ډېر کارجن دی هغه هر وخت کار کار ښکاري بس خبرې مه کوه مهرو هغوی تاسو ته یو ظلم نه دي قار شوي زه اوسو دشه هیڅ روانې نه او شور به بالکل نه کوې او پلیز تاسو دواړه داسې خبرې مه سوچ کوئ او یوه خبره بله کوشش کوې چې ډېر تاسو په کمره کې یې او که لوبو ته هم زړه کېږي نو لون ته ځې بیا دا هر څه تاسو ته نیکه بابا ویل دي سو بچیا هغه نیکه بابا نه دی بابا دی ستاسو مورې هغه زمونږ بابا نه دی او پلیز تاسو لاړه شئ د دلته نه مونږ اوده کیږو مورې مزه یې کنه علي پرېږده چې ځي زه یم کنه ستا سره مورې پلیز لایټ بند کړه او زه د دلته نه علي اوده شه ته سوشو پتاسو طبیعت خو ٹھیک تھی ستاسو سر میڈیسن پکار دی ہاغا التا دی دا یوی دا دا اوبا سگزارو شوستاسو
خبر شما تا دشا او دا لیٹ آف کا جی خبر یې کنه چې ما دا تریخ ګور د خپلو بچو دپاره څکلی دی د هغې ښه تعلیم د هغې ښه مستقبل دپاره کنې د دویم واده دپاره زه څه مړه کېدمه نه هغه هم یو ګوره کنه تا چې د کومې مجبورۍ په حال کې د واده فیصله وکړه هغه هم زما په شان ستاسو غوندې انسان سره چې د هغه په ما دومره احسانونه دي او نو په دومره ورځو کې تا سوچ وکړو چې هغه خبره پوره څنګه کما علی دا چیټینګ دی مالا بول راکا چه اوس کوي کنه دا واړه هر وخت لبی کوي په قلار نه کیدی او دوی سبق کلوي جی واړه دي کنه لوبو ته ډیر پام وی خو د سبق په وخت سبق وای تاسو سټرس ما اخلې زه به منی کوم بیا به لوبې نه کوي پریدا اغا ډاکټر ته فون کړی وم راځي اغا اوس خو طبیعت صحیح دی کنه ستاسو انهیلر خو نه دی په کار ستاسو ته یې کنه زما سره هیڅ په هم نه کیږي په ما رازا چې دن نه لاړ شو لږ زما په سر زور کا جی علی پریتا چې څه بول خو کما رازا چې اوس یو بل ته پاسو نه وکړو فوټبال یې وکړو مریم سو شو تا ته زبا په خوا کې کېناسته ښه نه لګي جی ما ته داسې ښکاره شو چې اوده شوی تاسو او تا دا سوچ وکړو چې غلې دې وځه نه نه ستاسو د آرام خیال و راته ځکه پاسېدم ما تا کا احرام ستا پا لاسونو کی او ستا پا خواک پناستا ملاوی گی نو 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 زبا بیا ناستا ایم ده تاسو سرا نو بیا را شکینا او دازلی بزینا جی وخت تیر شو ماشومان به وږي شوي وي مخکې نه دومره یریدلی دي او مرورم دي زمانه ماله تلل پکار دي اغا وږي شوي یمه زه څه د خوراک دپاره راوړم روزی نل آواز ورکا را به وړي نه زه بس په دوه منټه کې راځم ټیک ده ښه ده
ورشا. روزینا رولی گواړو واست دریوال به یو زه روټه خرو وړو رازه باجی جی وړو خو بره کمرې کې نشته دی په کمرې کې نشته نه چرته لاړل پته نه دونی سه زه ګورم چرته بزی هم دلته کې بوي تا په کور کې خو قتل کنه په هر ځای کې وېم خو زتا ستا ما پورا کورو که تو چرتم نشتا ہوئی نوکر نئی تپوسو کو ٹولو نمی تپوسو کو چام اگوی باہر پتلو ندلی دلے تا دو دریو گھنٹیو نا خوزم امدلتا ہوں اگوی چرتا لارل کل لارل چاہتا حس ندی پتا خا خا زری لیکس زر ڈریور تا وینا کوما زو چی وی لٹاو زپخ پل ازم اغا سرا عجیبا شیطانان وارد دی ها دوشو دورانیم لی چرتشی لگیر داغی دوانو نما خو اس نو ویلے ہوئی تا ال تم مو قتل چرتا کی ہم نشتا تا سے خمخ کی چرتا من دیکڑی داغی دوانو زٹکتا او تا اس سے پتہ لگی دنو مات ہوا ہے زبا بیا فون کم میلاو بشی واڑا تا سے کم طوفان راگے مریم چتا پ جڑا جڑا آسمان پا سر چوت کو یرا واڑ دی چرتا بتلی وی رابشی طوفان خورا غی زما دا پارا او یو خبر تاسو پا کلاو غو گونو واو رے و اللہ دی نکی زما بچولا سوشو نو زبا یو ساتم پا دی کور کے پاتے نشم دا زہر ما دا غی دا پارا سکلیو او تاسو خبر یے اغی ستاسو پا وجہ دی کور نتلی دی ستاسو پا وجہ زما په وجه باندې او ستاسو په وجه باندې ته دا څنګه وایې چې زما په وجه تلی دي ها د دې خبرې ته پوس تاسو مانه نشئ کولی پل دا سخوی کتلی دي تاسو دا غوی سره او بخنه غواړم ما ته خپل بچی زما د ځان نه او د دې پوره دنیا نه زیات ګران دي وارے دل تاسو ده هر سن خواگا مریم کینا پلیز کینا زمنم چه غلطی زما دا خو مریم تو خو خبره ونا جورتیا کی زما یو عجیب خونده که قار را لراسی او بیا بیگا د شپې زما طبیعت هم ډیر زیات خراب و طبیعت خو ستاسو د شپې خراب شوی و که نه د هغې نه مخکې تاسو څه خبره کړې وه د وړو سره کله نه چې دې کور ته راغلی دي خوا ته م نږدې کړې نه دي زما ماشومه خوږ شوې وه د هغې تپوس قدرې ونه کړو تاسو کنې د واده نه مخکې لومبی شرط هم دا ایښودو ما چې تاسو به زما بچی د زړه نه قبلوئ مریم زه څه وکم کوشش خو کوم زه ما د خپل اړخه ټول ارامونه هم ورکړي دي خو د دې نه زیاته تمه زما نه ونه ساتې ولې چې په اصل کې رښتیا دا دی چې ما له د وړو نازونه پورته کول نه راځي ځکه چې تاسو له خپل نازونه پورته کول درځي تاسو د نورو خیال نه شئ ساتلی مریم ستاسو سره هیڅ خبره کول نه غواړم
چرته ایثار شو؟ یا الله، یا الله، ته زما د بچو حفاظت وکړې. ډېره بې پروا ده مریم، د دویم واده کولو دا مطلب خو نه دی چې خپل بچی دې هیر کی. مریم داسې نه ده، هغه خو خپل د بچو ډېر خیال ساتي. پرېږې دا مورې، چې دومره خیال یې ساتلی نو ورته پته به وه چې واړه یې چېرته دي. په مونږ خو یې ډېرې ګوتې اوچتولې چې زما د وړو خیال نه ساتي، زما د وړو کیر نه کوي. ځا، مونږ خو ماما او مامی وو. دا څنګه مور ده چې دومره بې پروا ده؟ پته ولګېده. نه، د هغې د ملګرو کورونو ته هم لاړم، د سکول څوکیدار نه مې هم تپوس وکړو، چرته نه هم پته ونه لګېده. ملاصر سره مې هم په فون باندې خبرې وشوې، په تھانے کې به رپورٹ لیکل غواړي. یا الله، یا الله، ته زما د لور غیږه آباده ساته. بچے مالو اوبر آکا. جی رحم کا خدایا، رحم کا پمنگ باندھے. جی جی آؤ، ملاو شواڑتا استا ندی ملاو. یا اللہ، چرتا لالل دی دوانا. مریم، آئیم سوری، مالا ستا سردا سے خبر کول نو پکار. پلیز خپل مٹ صحیح کا. گورا ز واڑا لٹول لزما، واڑم چت زما سر لاڑا شی. خدای مکا که میلاو نشو نو چی با پولیس کی رپورٹ ہو کو. رازا شاباش، میلاو بشی، ڈونٹ وری، میلاو بشی، رازا چیزو. زمونگا آغا نہ دے خواخ. بچیا، تاسو دوانا دا مور خبر منعی کنا. نکا بابا آغا سرے نہ دے، کم دل تو اسی دل خانے لگی. دا یری دو سا خبر دا بچیا، زپا دی خواگی کمرہ کی خویم. کم دل تو اسی دل خانے لگی دا مور سر ہم نا. اورے، تاسو مونگا دا نیا کرا پری دے کنا. بچی ال تاسو سو کم خیال نسا تی. سو مونگا با واس دلتا اسی گو. بلکل نا، آغا زمونگا بابا نا دے. زمونگا بابا با مونگ سرا دیرا زیادا مینا کولا، تا آغا اولڈ انکل پی شانتی نو آغا. اس پزتا او اخم محرو. آو آو، اس خوب ہر سوک مونگا وخی کنا. اب شا مامی او ماما ہوں، او اس تاسو ایم وخی، زکا چی زمونگا بابا نشتا. زموری ام ستاسو راشی زما خوالا. کله چې مور یا بابا دویم واده وکړي کنه، نو هغه خپل واړه هیر کی. زما د مرګری مېره مور ده، نو ځکه اوس هغه پلار د خپل بچو سره مینه نه کوي. په دې ټولو لارو باندې خو زه تېره شوې وم، مېلاو نه شو هغوی ماته. داسې کو چې په پولیسو کې رپورټ وکړو. چې تاسو سم کوئ، زما بچی ما ته واپس راولې. په وړو کې د چا سره ستا موبایل نمبر شته؟ آو، مهرو ته یاد دی نمبر. الله دې کی چې زما واړه په خیر وي. د چا فون دی؟ هلو، ها، اوکې، ټیک ټاک. سوکو، مونگ بزر کور تزو، فرقان راغ لے دے، وڑا دا غصر دی. سا وڑا پا کور کی دی؟ تاسو پلیز زر زے کنا کور تا. خا، اوکے، شکر دے اللہ. فرقان، دا خبر زما دا پوہنا بہر دا چا خیر داستا کور تر رسیدلی څنګه دی؟ دې ته لار څنګه معلومه او دا غزي؟ نه نه، کور ته نه راغلی. هغه خو بیبی ما ته ټلیفون وکړ چې ماشومان غیب شوي دي، نو زه د دې د لټولو لپاره وتم. بیا مې خیال وکړ چې کور ته نږدې هغه پارک کې ولټوم،
اومه کتل چې دواړه په یو ګوټ کې ناست و جړلې. ډېره غلطه خبره ده. خدای مکه د چا په لاس ورغلې وې، چا بولې وې، یا حادثه راغلې وې، نو څوک پهې ذمه وارو؟ ټیک وایې تاسو. خیر زه دواړو ته ډېر کار شوی یم، خو دوی د کور نه وتې ولي وو. څه خبره شوې وه؟ نه وروره، ما خو دروازې صرف دې ته دا نه ویلي وو چې ډېرې لوبې مه کوئ، سبق طرف ته پام کوئ. بس بس په دومره خبره باندې کور نه راووتو. مریم ته د دوی مورې، دوی ټیک که که سنی داسې کړي وو که نه، ما به والا مازغه ټیک کړي وو. وروره زه خو دې هر وخت پوهیوم، خو دوی خبرې مه، ته به دوی ته سم نه وې، خو داسې به پریشانی نور دوباره به جوړېږي. بیبی دومره پریشانه شوې وه چې د هغوی بی پی شوټ شو، زما سره راتله، ما ډېره په ګرانه اشاره کړه. خیر مریم، تو روټۍ ولګوه، فرقان به زموږ سره روټۍ خوري، او دا د وړو مخ لاسم ووینځه چې لږ تازه شي. جی نه نه، بیبی او دا جی به انتظار کوي چې زما بیا کله سي. ښه، د الله پامان. د الله پامان. دا سهار کتو ساتو دوانو وس دومره واړه هم نه تاسو دوانا چې په هر خبره به تاسو پوه کوو. خبره چې ستاسو په دې حرکت باندې څه کېدلی شو؟ ناصر پلیز تاسو بس خبرې ته پرېږده. ما وایې خدای مکه، که چېرې چا تختولی وای تاسو او لاسو خپې دله مات کړی وې، او چېرته به چوک کې در باندې خیر راټولولی، بیا به څهو؟ څوک پیسې مو وارو؟ دګر کچر داسې حرکت چې وکړو که نه، زمان بد به هیڅوک نه وي. پوه شوې؟ تاسو دواړو ته د ملامت کېدو ضرورت نشته، سپکوالی خو زما په نصیب کې لیکلې شوې دي. مورې، ما دې ته نه وویل د کور نه وتل دوباره. دروغ وایې دې مورې، د جړل او ماته وی چې ما د نیا کره بوزا. ولې؟ هغه زمونږ د نیا کور یاد شویو، بیا زمونږ نه د کور لاره ایره شوه. ویل یې دې په بارک کې کېناستو. او کو الله دې نه کې تاسو دواړه هغه ځای نه چا بوتلې وې؟ ستاسو ماما په وخت نو راغلې، ستاسو مور خو په جمدونی مړه شوې وه کنه. سوري مورې. سوري، بیا به مونږ داسې نه کوو. مونږ به معاف کوي. اوکې کنه مورې، معاف. یو خبره تاسو په کلاو وګونو واورې، زمانه بغیر تپوسه به تاسو دواړو کې یو قسم د کوره نوزی. پرومیس وکئ ما سره. جی پرومیس مورې. چلو شي پتا باندې یاسر، پریدا کنا. ولی ته خبر یې کنا، ستا دا انګړو سره لبی کول وختي زما دې پکړه سا په سکون یم، او تا ته د نږدې کېدو احساس. خمال ډیر خوب راغلی دی، زه خو دکېږم. د دنیا بد او بورین ښځه یې ته، هزبند رومانټیک کېږي او تاله خوب راځي. یاسر اودشا،
مریم دومره وخت واړو ستا په انتظار کې ناستو منو خوب راغې مریم دومره زرو ده هم شوې موری تر وسه پورې ډرایور رانغه مونږ باندې به ناوخته شي زما ټیسټ هم دی او یو کار وکئ تاسو دواړه لاندې ځئ زه درځم سه شابا آغا ما تاسو ته یو خبره کوله او وایا نن ډرایور نه دی راغلی او پرون د هغه فون راغلی و ایم سوری زمانه یې شوی و او خو واړه خو سکول ته ځي که نه نو نن والا چوټي راواخله په یو ورځ کې څه پرخ پریوځي هغه خو تاسو ښه وایي ما به پې چوټي کړې وه خو نن د مهرو ټیسټ دی په سکول کې د هغې تلل ضروري دي تاسو به پلیز ډراپ کوي هغوی مریم ته خو خبرې که نه چې زه وختي هېڅ چرته نه ځم پلیز صرف د نن خبره ده سبا نه خو به ډرایور راشي یو خو ته زما په خبره نه پوهېږې اوس خو ماله ناشته هم نه ده کړې نو چې راشئ اوبه کوئ تاسو چینج وکړئ هغې پورې زه په وړو بریکفاسټ وکړم پلیز هغه مونږه ډراپ کوي بچیه ډرایور نه دی راغلی که نه نو ځکه پاخله وخوره خو مورې هغه مونږ ته هر وخت کارېږي مونږه د هغې سره نه ځو نن ټیسټ دی ستاسو مورې هېڅ خبره نه ده زه به د ټیچر نه وهل وخورم خو د هغه سره به لاړه نه شم پلیز مهرو باس مه کوه شابه زر فینش کا ناوخته کېږي واخله علي جوس اسکا مهرو جوس اسکا زر شابه په تاسو ناوخته کېږي نه اوسه جی بس درځي دادې زر کوئ زه په ګاډي کې انتظار کوم هریب زر کوئ واخله علي زر فینش کا شابه مورې شان پیو کوي بچیا دا کارونه اول د کېدو وي په دې وخت کې چې ستاسو مور نه وې نو څنګه به سین کوو تاسو زموږ نه هېر شوي وو مونږ ته یاد نه وو هېر شوي وو نو د هغې سزا میلاوېده په کار دي اوس بغیر د سین نه دی تاسو وای دا څه کوئ تاسو واړه دي اس خبره نه ده اوس په پیو کوم زه هپی ګرم ګرم چای مې راوې دی شي اول ناشته وکئ ډاکټر پتشه ګېډه باندې چیس کول نه منه کړی تاسو روزینا روزینا جی بی بی جی ناشته ولګوا ها جی اوسې لګوم هسې یو خبر درته وکم د ډاکټرانو هر خبره منل نه دی پکار ولې که د دې ډاکټرانو اوس خوش وګا نه نو په سا به دې هم پابندي ولګي خو د دوای نه زیات پرهیز ضروری دی مور وای داسې ها نو ستاسو د مورجان فرمان زموږ په کور باندې به هم لګي اوم داسې وګڼئ داسې څه ګورې راته یو تپوس کوم تاسو نه وایا تاسو علی او مهرو اوسه پورې دړنه نه دی قبول کړی کنه داسې خبره نه ده مریم په اصل کې هر شیلا ځای جوړولو کې وخت لګي انسان او پسیزونو کې ډیر فرق وي زما زیړم بیر وزنه په دې کور کې او ستاسو په زړه کې جوړ شوی دی هغه هر څه خو ټیک دي خو ټولې معاملې یو شانتي نه وي وي پکې بس زموږ د خوینو په وجه باندې بدل شي ده زما چې تاسو سره واده کېدو نو زه ډېره یریدم ستاسو د بدخوی د تیزو مازغو او
او دا په مغه خوې بدلولو په وجه ډیره یریدلوم زه. ور سره ماته دا خبره م یاد وه چې زما په هر بد وخت کې هم تاسو زما په کار راغلی یې، او د واده په شپه چې زما کم ناصر حسین سره مخه وشوه، هغه ډیر نرم لسوان دی او مینه کولو والی انسان و، خو ستاسو دا خوی صرف زما سره دی، زما د بچو سره خو ستاسو مغه روډ بیهیویر دی څنګه چې د شمسانټي سره و.